هغه ځوانان چې په ډیره لیوالتیا سره هڅه کوي د تخار ولایت په تخنیکی او مسلکی انستیتوت کې د ګرځنده تلیفون ترمیم او خیاطی مهارتونه زده کړي. اعجاز او یو شمیر نور ځوانان چې دوه میاشتې مخکې د موبایل ترمیم په برخه کې د زده کوونکي په توګه په دې انستیتوت کې کار پیل کړی و، اوس مهال په تالوقانو ښار کې د موبایل ترمیم دوکان لري او له دې لارې خپلې کورنۍ سره مالی مرسته کوي. فعلا میتونیم یک نانوآور خانه باشم از طریق همی که دیگه تغییرات خاص خو آمده به ما. انشاءالله میتونم هر نوع موبایل ساده و هوشمند به صورت درست به صورت حرفوی ترمیم و درست کنم. له بلې خوا د تخار ولایت د تخنیکي او مسلکي انستیتوت چارواکي ټینګار کوي چې د بې وزلۍ له منځه وړلو او په ټولنه کې د کارموندنې په مخه د موبایل ترمیم او خیاطي څانګه یې په یاد ښوونیز مرکز کې رامنځته کړې چې اوس مهال پکې سلګونه ځوانان په زده کړه بوخت دي. توجه نهادهای ملی و بین المللی که در این راستا او هم فعالیت دارن، پروپوزل دارن که فعالیت هایشان در این قبال است، بودیجه دارن. اگر قرار شود اما فعالیت هایشان از طریق اداره تعلیمات تکنیکی تنظیم بکنن و مریال اجرا قرار بدن، ما صادقانه برتان میگویم که ما میتونیم تاثیرگذاری بسیار خوب ایجاد بکنیم در سطح ولایت تخار. ما بعد از افتتاح شرکت از حضور همگان افتتاح نمودیم، توانستیم که به تعداد 106 نفر شاگرد در دمی دو رشته به تعداد 32 نفر در رشته خیاطی که متباقی بر رشته ترمیم تلفن شاگرد جذب کنیم. تخار ولایت تخنیکی و مسلکی انستیتوت چارواکو په وینا د دې ترڅنګ چې ډېری ځوانان په دې ښوونیز مرکز کې لنډمهاله حرفې زده کوي، خو په سلګونه محصلین د کمپیوټر ساینس، ساختماني انجینري، برېښنا انجینري، د موټر ترمیم او د میخانیکي انجینري په برخه کې په زده کړه بوخت دي.